خاصه موږ چې په کوم جغرافیایي یا انتظامی دایره کې اوسېږو په پاکستان کې هلته موږ ته دا زموږ وطن چې راڅرمه دی افغانستان نو له دا وجه څخه یو بقاعده کوشش روان دی چې دغه ژبه زموږ له خولې څخه وباسي او یو پردۍ ژبه زموږ په خوله کې راواچوي. پښتو زموږ چونکې مورنۍ ژبه ده لیکن له بده مرغه یا موږ وایو مطلب متاسفانه پښتو زموږ د نصاب ژبه تر اوسه پورې نه ده. هسه هم زموږ په صوبه کې پښتو او کوم براوي دا مطلب هسې منظوره سوي دي دا باید زموږ د نصاب ژبې وي لیکن پر هغه باندې تر اوسه پورې عملي کار نه دی روان شوی. نو پښتو اکیډمۍ چې کوم ده د کوټې پښتو اکیډمۍ دا له وخته به دا هغې هڅه کوله چې دوی مطلب د پښتو زده کړې ورکړي. بیا دغسې موږ چې کوم مطلب ادبي درې تنظیمان دي ځوانان دي ادبي ځوانان دي له ادب او له پښتو لیک لوست سره تړلي خلک دي موږ د هغو ټولو په هغه باندې مشترکه په زیارو باندې موږ دا مطلب زیار وکړي پښتو اکیډمي سره موږ تماس ونیو یا چې کوم د دوی هغه لوازماتو دا ټول موږ پوره کړو. نو نن دا ده چې نن د هغه څانګې موږ هغه پرانیست غونډه ده پر له سبا ځبه موږ باقاعده د پښتو ټولګی او شروع کوو. زه ډېره خوشحاله یم چې زه نن دلته راغلی یم او زه دلته پښتو ژبه زده کوم او دا اول ټایم دی چې موږ په کلاس پلا کې دا اوله د پښتو اکیډمي خلاصه سوله او موږ ته دا موږ ډېر کامیابي ده خو موږ ته رامعلومه ده چې موږ کامیابي حاصله کوو ځکه پښتو ژبه زده کوونکو دپاره یو وجلۍ ته ډېره غټه فایده ورکوي ځکه موږ خو نو دا نورې ژبې په سکول کې زده کړې دي لکه انګلیش لکه اردو دغه پښتو ژبه موږ دا کوم ټیچران چې زموږ دپاره دا اکیډمي خلاصه کړې ده موږ د هغه ډېره شکرګزار